ابا جان دوی دی خوړلی او بچا دوی می خوړه خا ابا جان که ستاس خو خیزه ولاړ شم کات بچا تکینه یو سو خبره ده تا کوم ګوره بچا درې خبره تل په یاد ولره لومړی دا چې هیڅ کله به د خپل زړه راز خپل خزې ته نه وي او دویم دا چې هیڅ کله به هغه چا نه قرض نه کوي کوم کس چې غریب وي او نوی نوی مالدار شوی وي او درېیمه خبره دا بچیا چې افسران یعنی حکومت دا خلک وګونه لري خو لیکن سترګې نه لري باید د دې نه ځان وساتي سمه ده پلار جانه خو ستاسو د خبرو په مطلب زه پوه نه شوم که راته یې واضحه کوي بچیا بعضې خبرې د وخت سره ثابتېږي چې وخت راغو په هر څه به پوه شي سمه ده ابا جانه زه به اوس لاړ شم سمه ده بچی الله دې مل شه الله دې مل شه ابا جانه من به چاته پرېښودو هیڅکله به د خپل زړه راز خپلې ښځې ته نه وي هیڅکله به هغه چا نه قرض نه کوي کوم کس چې غریب وي او نوی نوی مالدار شوی وي چې افسران یعنی حکومت دا خلک وګونه لري خو لیکن سترګې نه لري چې وخت راغو په هر څه به پوه شي پلار جانه الله دې جنت نصیب کا هغه وخت راغی چاغه خبر یا ملکم او ځان پوی کم وسړیا په دې بوجي کې شي راوړ دینه خو وینې روانې دي کنه لکه چې غر کې دي کړم ګوره دي کړم شاد شي دې یا خدای ته په دات شي دې کولې را باندې مو خبر چپ شه چغې مو وکړې را باندې ولې خبرې دا مې دښمنو او نن مې په ډاګه کې گیر کو او ون کو ټوټه ټوټه مې کو نو دې بوجي کې مې چې ولې دغه ته پټوم وخت سره به گزار کو خدا خبره ګوره چې چاته ونه کې وسړیا په غم خو دې واړولم اوس زه زر پټاوه چې ګاونډیان نه باندې خبر نه شي خو دا خبره دې چاته خولې نه ونوځي ستاسو ښځو هم خولې کې خبره نه ټینګیږي وسړیا زه خو ستا مېرمن یمه زه به ولې ځمه یې خپله کور روانومه خورې د بلې نه دې خبره کمه ولې څه شی شی هغه ګلمکۍ څه ده د هغې خاوند یو سړی مړ کړی دی الله توبه دا څه وی دا لا څه کې هغې ټوټه ټوټه کړی دی په بوجۍ کې اچولی او په خپل کور کې پټ کړی دی وای خدای هم دې پرده وساتي او که نه دا خبره ګورې چاته ونه کې ما تا ته وکړله چې چاته دا نه خواره شي چاته هم نه کوم یا خورې د بلې نه دې خبره کم زمونږ ګاونډی نه و ګلمکۍ دا وی خاون یو سړی مړ کړی دی وای او مړ کولی لاس کې ټوټه ټوټه کړی دی په بوجۍ کې اچولې او کور کې پټ کړی دا خبره مې تا ته وکړه چاته ونه کې یا خوري دا د ګلمکۍ خاون یو سړی وژلې دی دا څه وی او دا لاس کې ټوکړه ټوکړه کړی دی بوجۍ کې اچولې او کور کې چیرته پټ کړی دی خو دا خبره مې تا ته وکړه ته چاته ونه کې ګوره توبه توبه ما څه کار ولی خبره ده پته بدی ولی
پاچا سلامت به سر خپل حساب روسته کوي اول ما سره حساب وکړه زما قرضه ختمه کا ستا غوندې وږې انسان خو ما په ژوند کې نه و لیدلې زه روان یم هلته مې اقدام کوي مړ کېږم او تا سره د خپل قرض غم دی ولې ما تا دپاره ګټلې دي یو یو روپۍ مې ګټلې ده ځان مې مالداره کړی ځان مې دې حد ته را رسولی دی همدا اوس به راله پیسې را کړې والله کرانه قدم واخلې دا موبایل والا 15000 روپۍ مې بل ورځ چندانې موبایل نه دی خو بس پاچا سلامت ستاسو په دربار کې حاضر یو سره د مجرمه مهرباني وکړئ کینئ داسې ځوانې چې زما په پادشاهۍ کې ته یو ځوان مړ کې یو قتل کې او هغه په بوجۍ کې اچې او بیا په خپل کور کې ساتې ته څه فکر کې چې مونږ به په دې نه خبرېږو پاچا سلامت اورېدلې مې وو چې حکومت غوږونه لري خو سترګې نه لري او نن مې ومنله تاسو غوږونه لرئ خو سترګې نه لرئ ړانده یا چپ شه ګستاخه حقیقت په هر چا بد لګېږي هغه څنګه هغه داسې پاچا سلامت زما پلار دې الله وبخښي هغې ما ته درې نصیحتونه کړي وو اول دا چې هېڅکله به د زړه راز خپلې ښځې ته نه وایې یعنی هره خبره به خپلې ښځې ته نه کوې بیا در باندې ټول علم خبر کی څنګه چې په ما وکړو دویم دا چې هېڅکله به د هغې سړي نه قرض نه اخلي کوم غریب چې نوې نوې مالداره شوې ځکه هغه دې بیا هر ځای کې شرمی لکه څنګه چې زه کړم او دریم دا چې د چارواکو او د حکومت غوږونه وي خو سترګې نه وي څه چې واوري په هماغې اقدام کوي څنګه چې تاسو وکړه خبره خو دې صحیح ده خو په دې مې پوهېږه چې حکومت غوږونه لري او سترګې نه لري د دې نه دې مطلب څه دی پاچا سلامت مطلب مې دا دی چې ته دې خپل عسکر ولېږه چې په هغه بوجۍ کې مړی دی او که بل څه دي بیا به درته معلومات وشي تاسو ورشئ او هغه بوجۍ وګورئ چې په هغه کې څه دي امر دي په ځای کېږي پاچا سلامت کمندان صاحب څه زموږ وخت ضایع کړو عسکره هغه یو متل دی وایي چې رښتیا راځي نو دروغو به کلي وران کړي راځه چې ځو پاچا سلامت هغې بوجۍ کې خو بالښت وو او د پاسه یې پرنګ اچولی وو هیڅ کوم مړی پکې نه و
اوس پوی شوم زوانا موږ بخنه غواړو تاسو تلی شئ هیله کوم پاچا صاحب زوانا پلار چې دې کوم نصیحتونه کړي وو په هغې به موږ ټول عمل کوو انشاءالله جانا ڈوڑی دکھانے ڈوڑی تجھے بھی اولائی ہاں پاچا پاچا ماں سکڑی والے پاچا بھائی آئی چلے جی ایکشن ए, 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 लाला, लाला, मर जा का